توی میشتره در کمکی نماشیقا امیر خواه مکمل کری نه خروبشا بیدی وادر په واسه خلق ته رسېدلې یو ډېر په واسه خلق ته بیا نه دی رسېدلې. سلام د نن شپې خبری ساعت ته ښه راغلاست. د پکتیکا د ګیان ولسوالۍ یو زیات شمېر کورنۍ د بلې احتمالي زلزلې له امله له خپلو کورونو وتلي دي. یو شمېر دغه کورنۍ د همګړۍ په کېږدیو کې شپې او ورځې تېروي، خو ځینې بیا هیڅ سرپناه نه لري. له دې سره سم یو شمېر زلزله ځپلي د مرستو د ویشنې روان بهیر ناعادلانه ګڼي. په ګیان ولسوالۍ کې غمیزه خورا لویه ده. این روستای خوی چینه ای ولسوالی است و به گفته باشندگان محل در 30 خانه بیش از 50 نفر جانهایشان از دست دادند. په دې ولسوالی که ډیری کورونه په بشپړ ډول ړنګ شوي او یا هم یو برخه ورانه شوې ده. یو شمېر خلک دلته په دغو کېږدیو کې شپې ورځې په سختۍ سره تېروي. دوی دغلته له ورپېښو ستونزو سره مخ کوي. زیات کورونه ړنګ شول، خپلې دغ کورنه پنځه کسه شهیدان ورکړل، یو دوه کسه زخمیان دي، یو چې زنانه دالته ننه اوسېږي، یو زه هم پکې یو بل کورنه دولس کسه هم شهیدان شول. بس هلته بل کور د هغې نه شپږ کسه هم شهیدان شول، هلته بل کور د هغې نه درې کسه هم شهیدان شول. داسې نوره ډېر کورونه دي. دای ما کور دی، ما په دغ کور کې خپله پنځه نفره شهیدان لرم. په دا کې مې یو پلار شهید دی، یو مې خپل واده شهید دی، دوه مې لوڼه شهیدانې دي او یو مې ورور شهید دی. د تېرې شپې په لسو بجو د ګیان ولسوالۍ یوه هغه کلي ته ولاړو چې وروستۍ زلزلې خورا ډېر زیان وراړولی دی. دوی وایي چې تر اوسه ورسره هیڅ مرسته نه ده شوې او مجبور دي چې په سړه هوا کې له هر ډول امکاناتو پرته شپې او ورځې تېرې کړي. و ډېر په واسه خلک ته رسېدلې یو ډېر په واسه خلک ته بیا نه دي رسېدلې. داسې غونډې داسې ملګرتي نمونه دي، وسطې نمونه دي، داسې طریقې دي ښه. و ډېر په واسه موږ خپله یوارې پینکه وخېستېدو، نه مې یوه روړه وخېستېدو، نېر کړي دو چې ویر شو سپکه دو سپکه کړای نه شو، خپل په لور شو نه شو وخېسته. شمیرې ښیي چې د پکتیکا په برمل او ګیان ولسوالیو کې 3000 کورونه وران شوي او سلګونه نور کورونه زیانمن شوي دي. لا هم د دغو دوو ولسوالیو په ټولو سیمو کې د احتمالي زلزلې ویره خوره ده. په پکتیکا کې د وروستۍ زلزلې ډیری ژوبل شویو کسانو د لارې د خرابوالي له امله روغتون ته په لاره سا ورکړې ده. د پکتیکا د برمل او ګیان ولسوالۍ اوسیدونکي وایي د لارو د خرابوالي له امله ډیری ژوبل شوي کسان پر وخت روغتونونو ته نه دي رسول شوي. دوی له مسؤولو ارګانونو د دغو لارو د جوړولو غوښتنه لري، خو ځایي مسؤولین بیا وایي چې د لارو له خرابوالي سره سره یې سیمې ته پر وخت مرستې رسولي دي. د پکتیکا ولایت ګیان او برمل ولسوالیو ته ورتلونکي موټر له اوږدو خامو لارو لوړو ژورو تیریږي تر څو هلته وروستیو زلزله ځپلو ته بشري مرستې ورسوي. مرستندوی ډلې د لارې خرابوالی د دې مرستو د رسیدو او د زیانمنو د ژغورنې عملیاتو پر وړاندې تر ټولو لوی خنډ یادوي. لاره بیخي د اندازې نه زیاته خرابه ده. تقریبا د کله روډ که پوخ وای په نیم ساعت کې یا په درې پوه کې به رسېدو، خو متاسفانه موږ د لارې د خرابېدو له امله په دوه نیم ساعته کې ګیان ته ورسېدلو. نو د ګیان نه بیا په دغرو غرو کې چې راغلو داسې عادي موټر تلای هم نهسي چې ښه لوړ یا ډاکسن بای پور نه وي پکې او لاره نور لوړ موټر نه وي لګي. لاره ډېره خرابه ده. سړک بیخي جوړ شوی دی، کنډو کفر پروت دی، موټر په لاره کې هغه د نیم ساعت لاره موټر په درې ساعتونو کې وایي. د برمل او ګیان ولسوالۍ اوسیدونکي وایي د لارې خرابوالي له امله د وروستۍ زلزلې ځینو ټپیانو په لار کې سا ورکړه. دوی له اړوندو مسؤلینو د دغو لارو د جوړولو غوښتنه کوي.
زلزله چې وشوه ډېر مریضونه د سړک د واجه سایه ورکړه، ځکه ورکړه چې د نیم ساعت و سړک د درې ګمټې په وبره کې د نشر څه دی و دا تکلیفونه موږ ته ډېر ډېر دي که دغه موږ سره دغه کوشش وشي چې موږ ته سړک پېښ شي. زلزله چې رامنځته شوه د زلزلې ټاپیان چې ارګون ته یا نورو اړوندو ولایاتو ګاونډۍ ولسوالۍ ته چې د روغتونونو ته رسول په لاره کې ډېر ناروغانو ساه ورکړه. علت یې همدغه و سړک بکیفیته او بیخي جوړ نه دی. د پکتیکا ځایي چارواکي وایي د لارې له خرابوالي سره سره زیانمنو سیمو ته ډېر شمېر مرستې رسېدلې. کومکونه د تجارانو د طرفه څخه او یا هم د ځینې خیریه بنسټونو د طرفه څخه او یا هم ځینې د خیر کسانو د طرفه څخه انفرادي کومکونه هم ډېر راځي دلته. دا په داسې حال کې ده چې د تېرې چهارشنبې شپې مرګونې زلزلې د پکتیکا په ګیان او برمل ولسوالیو کې ګڼ شمېر ځاني او مالي زیانونه واړول. له دې سره سم یو شمېر هیوادونو او نړیوالو مرستندویو بنسټونو د هیواد په سویل ختیځ کې زلزله ځپلو ته د مرستو د رسولو ټټر وهلی دی. د برټانیې بهرنیو چارو وزارت وایي دمګړی افغانستان نړیوالو مرستو ته په جدي توګه اړتیا لري او هیواد یې د زلزله ځپلو د لاسنیوي لپاره د 2.5 میلیونه پاونډو په ارزښت مرستې کوي. په ورته وخت کې ازبکستان یوه الوتکه خوراکي او غیر خوراکي توکي افغانستان ته رالیږلي دي. په افغانستان کې د سره صلیب نړیوالې کمیټې هم په پکتیکا او خوست ولایتونو کې له نږدې 0 زلزله ځپلو سره مرستې کړې دي. په پکتیکا او خوست ولایتونو کې له زلزله ځپلو سره د نړیوالې ټولنې د مرستو په لړ کې دا ځل برېټانیا زلزله ځپلو ته 2.5 میلیونه پاونډ ځانګړي کړي دي، چې له دې منځه به 2 میلیونه یې د سره صلیب د نړیوالې کمیټې او 500 زره یې د ناروې د کډوالو د شورا له لورې لګول کیږي. وروستۍ زلزله د افغانستان د خلکو لپاره یوه غمیزه ده. تر زلزلې مخکې هم اړتیاوې ډېرې وې او تر نیمایي زیات نفوس بشري مرستو ته اړتیا لرله. د افغانستان لپاره د ازبکستان د ولسمشر ځانګړی استازی وایي چې ټاکل شوې ده د دغه هیواد د مرستو بله جوپه به هم په راروانو ورځو کې افغانستان ته راورسیږي. امروز ما یک قسمت این کمک بشردوستانه را آوردیم. اینجا در تیاره اول 20 تن آرد، 11 تن روغن، ادویجات، البسه و بود آورده شد. د ازبکستان هیواد د تحول لفظی خوانه د مکه دوران جنه مرد جدید افغانستان د عوام ترڅنګ ولاړ دي. دا یو واقعیت دی، دا موږ درکړی دي چې د افغانانو په خوشحالي خوشحالیږي، د افغانانو په غم غمګینه کیږي. په پکتیکا او خوست ولایتونو کې له زلزلې وروسته د کابل هوایي ډګر ته د سیمې د هیوادونو مرستې رارسېدلې دي. ترکمنستان هم د خپلو مرستو یوه جوپه افغانستان ته رالېږلې ده. نن د افغانستان خلکو ته ترکمنستان د بشري مرستو یوه الوتکه کابل ته راورسېده. دغه مرستې نږدې 40 تنه دي چې جامې او خوراکي توکي پکې شامل دي. زلزلې ډېر زیات تخریب کړی دی، زموږ زیات هیوادوال په شهادت رسېدلي دي. همداسې کورونه وران شوي دي، کلي وران شوي دي، کومکونو ته به ډېر نیاز وي. بلخوا د سره صلیب د نړیوالې کمیټې مسؤلان وایي چې دوی 0 کورنیو ته خوراکي او غیر خوراکي مرستې برابرې کړې دي. موږ هغه عاجلې مرستې چې فلحال دا خلک ضرورت لري دا 0 کورنیو ته اوس شروع کوو. هغې سره وچه ډوډۍ ده، انشاءالله اوبم دي، بوتلو والا دا توضیح لرو فلحال دپاره. خو آیا دا مرستې به په زلزله ځپلو په رڼه توګه وویشل شي؟ سخت د مشکل سره مخامخ یو. موږ د هر رقم مرستې ته ضرورت لرو. د ټول د نړیوال د افغانان چې څومره خلک دي، دوی ته پکار ده چې موږ سره مرسته وکړو. بلخوا د پاکستان د بشري مرستو یوه الوتکه د خوست هوایي ډګر ته رارسېدلې ده. دغه مرسته په کابل کې د پاکستان د سفارت د یوه مسؤول له لورې د هیواد د کډوالو چارو سرپرست وزیر ته سپارل شوې ده. تر اوسه امریکا، اروپایي ټولنې، تایوان، سویلي کوریا، جاپان او یو شمېر نورو هیوادونو له افغانستان سره خپلې مرستې اعلان کړې دي. عامې روغتیا وزارت په پکتیکا کې د ښځینه ډاکترانو د کمښت مسئله نه مني. د دغه وزارت د وین په وینا دمګړۍ د پکتیکا په روغتون او نورو روغتیایي مرکزونو کې څه باندې 1500 ډاکتران پر کار بوخت دي. تر دې مخکې د پکتیکا یو شمېر زلزله ځپلو چې خپل ټپیان یې خوست ولایت ته لېږدولي وو، په پکتیکا کې یې د ښځینه ډاکترانو له کمښته شکایت کړی وو.
په پکتیکا ولایت کې د خزینه ډاکټرانو د کموالي په تړاو د رپورټونو له خپرېدو وروسته اوس د عامې روغتیا وزارت د دغو رپورټونو پر دولس روایي چې اوس مهال د پکتیکا ولایت په بېلابېلو روغتونونو کې سل خزینه کارکوونکي پر کار بوختې دي. د دغه وزارت د ویاند په وینا پر دې سربېره یو شمېر ګرځنده ډلې چې خزینه ډاکټران هم پکې شاملې دي د ټپیانو د درملنې لپاره زیانمنو شویو سیمو ته تللي دي. مونږ یوازې په پکتیکا ولایت کې د 1500 شاوخوا خزینه د روغتیایي کارکوونکو لرو. د دې تر څنګ د نورو ولایتو څخه هم خزینه ډاکټر صاحبان او د مونږ روغتیایي کوم کارکوونکي چې دغه سیمې ته رسېدلي دي. فکر نه کوم که د خزینه روغتیا پالانو کمښت بلته موجود وي. زندانه ډاکټر ته ډېر موږ مجبور وي. یوه ډاکټر نشته زندانه تر سره مثال دغسې پرتې دي او ډاکټر نشته چې وېګیري مثال دورای ورکو علاج یې وکړو خدمات یې وکړو. دا تخ موږ دومره مجبوریت لري چې ډېر ضرور وي چې موږ سر ورسېږي. موږ ډېر سخت ضرورت لري چې موږ ته د زنانه او د ډاکټرانو روشي ورجنه د دوی ورته روري ورې جنات طریقو سره جوړ کو ځکه چې ګیان سخت خرپه شوی. بلخوا د کابل د ایمرجنسی روغتون د طبي چارو د همغږي مسؤل زنمنو شویو ته روغتیایي خدمتونه لګګنی. د دولت تر بدلون وروسته په افغانستان کې لومړني روغتیایي خدمتونه خورا لږ شول، نو هغه خدمتونه چې هغوی یې وړاندې کوي د مالی وضعیت له امله ډېر کمزوري دي. د عامې روغتیا وزارت دغه راز یو بله ستونزه د ناروغانو د رواني درملنې لپاره د رواني ناروغیو د ډاکټرانو نشتوالی بولي. یو ستونزه چې موږ لرو هغه یوازې د سوشل کونسلرانو چې هغه باید هلته سیمې ته راشي او د خلکو سره د هغوی په روحیه کې او د روحیې لوړولو کې کار وکړي. د روغتیا نړیوال سازمان تر دې وړاندې اعلان کړی و چې د پکتیکا او خوست ولایتونو د مرګونې زلزلې ډیری قربانیان چې د درملنې لپاره د پکتیا روغتون ته لیږدول شوي ښځې او ماشومان دي. په پکتیکا او خوست ولایتونو کې د شویل زلزلې له امله یو شمېر پاتې کسانو په دغې پیښه کې خپله ټوله هستي له لاسه ورکړې ده. دوی وایي د همګړۍ په ډېر بد وضعیت کې شپې ورځې تېروي او مرستو ته سترګې په لاره دي. له دې سره سم اړوند مسؤولین بیا وایي هڅې کوي چې ټولو زلزله ځپلو ته مرستې ورسوي. هغه کوڅې چې تر څو ورځو وړاندې پورې به ماشومانو پکې په موسکا او خوښۍ سره د ژوندانه له ناخوالو لرې خپلې ماشومانه لوبې کولې، خو د شپې چې هغوی په خواږه خوب ویده وه د طبیعت قهر د ویر پر ټغر کېنول او دغه ماشومان یې د بې ځایه کېدو له کړاو او د خپلو خپلوانو د مړینې له درد سره اشنا کړل. د دغو ماشومانو سترګې د لوی غم کیسې لري. څلور نفر شهیدان لرو او درې نفر تقریبا زخمیان لرو او دغه څنګ کې موبایل کور دی، نه د برنه باندې بس لرو، نه د شپې باندې بس لرو، نه د خوراکي باندې بس لرو. ټول کسان داسې ناست دغه ځای کې. ښایي دا لومړی ځل وي چې دغه ماشومان دغه راز یوه مرګونې پیښه ګوري. دغه د ما خونه ده، تقریبا نه څو کوټې دلته کې وي. ټوله خونه وجړه شوې ده، یخ طرف ته هم څو کوټې دي او دغه طرف ته 15 کوټې دي، ټوله خونه ختمه شوې ده. بلخوا دغه ولایت تللي حکومتي چارواکي له زیانمنو سره د بیړنیو مرستو غوښتنه کوي. 90% کورونه تخریب دي، ځینې کاملا د منځه تللي دي او ځینې چې دي بیا د دې وړ دي چې د اوسېدو ته اوس برابر نه دي. هغه وزارتونه او هغه ادارې چې هغه مرستندوی دي د دولت خپل ادارې دي، هغو ته هدایت وسو چې باید په خپل وخت باندې عاجل وسایل ته ځان ورسوي او هلته چې څه امکانات ته په لاس کې لري هغه په کار واچوي. د خوست او پکتیکا د ځایي چارواکو په وینا د پکتیکا په ګیان، برمل او زیړوک ولسوالیو او د خوست په سپیری ولسوالۍ کې د وروستۍ زلزلې له امله تر زرو زیات کسان مړه شوي او زرګونه تنه نور ټپیان او بې سرپناه شوي دي. بیا هم ښه راغلاست. د پکتیکا د ګیان ولسوالۍ یو شمېر اوسېدونکي وایي د په دې ورځو کې په دغې ولسوالۍ کې د لرګیو بیې ختلي دي. د دوی په وینا زلزله ځپلي غواړي خپل کورونه بیا ورغوي، خو د لرګیو له لوړې بیې سره مخ شوي دي. دوی له اړوندو مسؤولینو غواړي چې په دې برخه کې لاسنیوی وکړي. په پکتیکا او خوست ولایتونو کې له مرګونې زلزلې څلور ورځې تېرېږي. که څه هم زلزله ځپلو خپل هر څه له لاسه ورکړي دي، خو د ګیان ولسوالۍ یو شمېر اوسېدونکي لاس په کار شوي دي څو خپل کورونه بیرته جوړ کړي. دوی د لرګیو له لوړې بیې شکایت کوي.
من دیگانی دی ولسوالی دیگانی دیگانی ولسوالی ابل زلزله شوی و ډیر تاوان را سوال د ډیر کورنا خراب کړي وس راغلی دا لږه خلا غلږه ګرانه دی شپږ وسو باندې متر ده بازو په 200 په 400 په 2000 روپیه باندې بازو د ډیره ګرانه ده د تازه شمیرو لمخې په زلزله ځپلو ولایتونو کې زرګونه کورونه وران شوې دي نه یوازې د لرګیو بیه بلکې د ډبرو بیه هم لوړه ده د سیمې اوسیدونکو له سرپرست حکومت نه ځینې غوښتنې هم لري اوس واړه بچی را پاتې دي سرپنا ځایونه نه لرو هله بارانونه دي خاټې دي موسم داره کم دی وړه نه پیدا کېږي درې شپږ زره اووه زره روپۍ بوجۍ ده کورونه وران شو کاروبار نشته مزدوري نشته موږ اسلامي امارت نه دا غوښتنه ده چې موږ سره ښې مرسته وکړي په پکتیکا او خوست ولایتونو کې د څلورو ورځو وړاندې زلزلې له امله شاوخوا 1100 تنه مړه شوي دي او تر 1500 تنو زیات نور ټپیان شوي دي بیا هم ښه راغلاست په پکتیکا او خوست ولایتونو کې د شوې زلزلې له امله نږدې 40 ټپیان په کابل کې 420 بستریز روغتون ته رالېږدول شوي دي د دغه روغتون مسؤولین د دغو ژوبل شویو کسانو وضعیت ښه ګڼي او زیاتوي چې دوی به په نږدې ورځو کې بیرته رخصت شي د ډاکترانو په وینا د ډیریو دغو ټپیانو لاسونه او پښې ماتې شوي دي د یوې ښځې په ګډون د پکتیکا او خوست ولایتونو د زلزلې د پیښې 15 ټپیان د داود خان 420 روغتون ته لېږدول شوي دي او 10 کلن محمد جمال په دغه روغتون کې تر ټولو سپینګیری ټپي دی دی چې د پکتیکا د ګیان ولسوالۍ اوسیدونکی دی وایي د زلزلې پر مهال د کور چت او دیوالونه ټول ړنګ شول او ټپي شول د ده په وینا په دې پیښه کې د کورنۍ 9 غړي مړه شوي دي بل به هغه و اندیار وه بلا به وراره ښځه وه بلا به وراره ښځه وه دوه به ورارینه وې بل به یو وراره وه د څه دپاره شو بل به لمسای و نن نه پاره شو د ګیان بل اوسیدونکی موجب هم د زلزلې له امله ټپي شوی دی دی وایي چې په ګیان کې سلګونه کسان مړه شوي په دې پیښې کې د دوه زامن او یوه د تر لور مړه شوې ده ګیان کوم پکتیکا ولایت ګیان ولسوالۍ داسې وښایي چې شپږ وسوه نفر به شهیدون شوي وي موږ زخمي شولې بیا هلته عمارت اسلامي غاره وتله هلیکاپتر ګردش ته کې راوړلې یوه شپه مو هلته وکړله بیا دلې بیا کابل ته په هلیکاپتر کې راوړلې د دغه روغتون مسؤلان وایي چې اوسمهال د دفاع وزارت روغتیایي ټیمونه د پیښې په ځای کې دي او د ټپیانو درملنه د ګردیز په نظامي روغتون کې کیږي ډاکټران وایي د دې پیښې د ډیری ټپیانو هډوکي مات شوي بې ځایه شوي او یا یې د بدن غړي پرې شوي دي په ټوله کې د ګردیز قلي اردو ټول هلته مصروفه ده قلي اردو په کچه باندې د قلي اردو مسؤول معاون یې رئیس ارکان یې او زموږ صحي ټیم دوه ځایه مصروف ده یو په ګیان کې یو په دغه کې برمل ولسوالۍ کې در شفخانه 14 مریض بستر داریم که از میان از اونا 13 مریض مرد هستند و یک مریض از جمله خانم هاست یوناما پرون اعلان وکړ چې پکتیکا او خوست ولایتونو کې د زلزلې له امله 800 تنه مړه شوي او تر زرو زیات نور ټپیان شوي دي اوس هم د خبرونو دوام په خوست کې بیا د وروستۍ زلزلې له امله د مړو شمېر نږدې 30 او د ټپیانو شمېر څه باندې 1300 ته ورسېد د خوست د سیمه ییزو مسؤلینو په وینا په دې پیښه کې څه باندې 1500 کورونه هم وران شوي دي له بل لورې یو شمېر هغه ټپیان چې د خوست په هوایي ډګر کې تر درملنې لاندې دي وایي د خپلو کورونو د بیا رغولو وس نه لري وروستۍ مرګونې زلزلې پر پکتیکا سربیره د خوست ولایت اوسیدونکو ته هم ګڼ ځاني او مالی زیانونه اړولی دي د دغه ولایت د ځایي چارواکو په وینا دغه مرګونې زلزله کې 30 کسان وژل شوي 1340 ټپیان دي او شاوخوا 1500 کورونه یې ویجاړ کړي دي د اړونده مونږ خوست امنیت ریاست ټولو ځای ته صحي ټیمونه حمله کړې دي هم نری نشتون لري هم حاضر نشتون لري ورته مهال په دغه زلزله کې یو شمېر ټپیان چې دلته د خوست په هوایي ډګر کې تر درملنه لاندې دي وایي د خپلو کورونو د رغولو وس نه لري او له اسلامي عمارته غواړي چې د ړنګو کورونو په رغونه کې ورسره مرسته وکړي زه پخپله پکې وم زه پخپله بد شوه نه راکه ویل کې جنکۍ خلدینه غونډ بد شوي
او نخینه رنگش وسی څه پته نشو چې ته وی ته یا چې اچا کیم کټه غابته شو اکرک وی څه کوم کابل تا وړي څه په خاور تا وړي دي زنه دال تا راغلي کورونا په مکمله تو غړان دي یو ما خپل بچای پک شهید دا په داس حال کې دا چې تر اوسه له دغو زلزله ځپلو سره د بیلابیلو هیوادونو له لورې بشري مرستې شوې دي خو د سیمه ییزو چارواکو په وینا دغه مرستې بسنه نه کوي او زیانمنو شویو لپاره لا ډیرو مرستو ته اړتیا ده. د پکتیکا د ګیان ولسوالۍ یو زیات شمېر کورنۍ د بلې احتمالي زلزلې له امله له خپلو کورونو وتلي دي. یو شمېر دغه کورنۍ دمګړۍ په کیږدیو کې شپې او ورځې تېروي خو ځینې بیا هېڅ سرپناه نه لري. له دې سره سم یو شمېر زلزله ځپلي د مرستو د ویشنې روان بهیر ناعادلانه ګڼي. په پکتیکا کې د وروستۍ زلزلې ډېریو ژوبل شویو کسانو د لارې د خرابوالي له امله روغتون ته په لاره ساه ورکړې ده. د پکتیکا د برمل او ګیان ولسوالیو اوسیدونکي وایي د لارو د خرابوالي له امله ډېری ژوبل شوي کسان پر وخت روغتونونو ته نه دي رسول شي. دوی له مسؤولو ارګانونو د دغو لارو د جوړولو غوښتنه لري خو ځایین مسؤولین بیا وایي چې د لارو له خرابوالي سره سره یې سیمې ته پر وخت مرستې رسولی دي. له خپلو ټولو همکارانو په مننې دا د نن شپې خبري ساعت تر بیا مو په پاک او مهربان وایست. خلک ته رسېدلي دي، ډېر په وسه خلک ته بیا نه دي رسېدلي.